زور د غملو می د غم نشتا زور د غملو می د غم نشتا نور می پزړ کی هغه دم نشتا او استاله ستما اوران شوی خار کی استاله ستما اوران شوی خار کی چغی وهم بنی ادم نشتا استاله ستما اوران شوی خار کی چغی وهم بنی ادم نشتا او شیر د چوس په ګلونو اوس پرلو سو کړم وس په ګلونو اوس پرلو سو کړم چې د ځوانۍ هغه موسم نشته اوس په ګلونو اوس پرلو سو کړم چې د ځوانۍ هغه موسم نشته اوس په ګلونو اوس پرلو سو کړم چې د ځوانۍ هغه موسم نشته او شعر دی چې توجه غواړم خیرخوا مې ډیر دی هم هم خیال مشتا خیرخوا مې ډیر دی هم هم خیال مشتا هم درد لرم هم قدم نشتا خیرخوا مې ډیر دی هم هم خیال مشتا هم درد لرم هم قدم نشتا او یارا لستونی کې دمار خ دی یارا لستونی کې دمار خ دی چپلستونی کی دی بم نشتا یارا لستونی کی دی مار خدے چپلستونی کی دی بم نشتا او خدایا چې دلته احترام ختم شو خدایا چې دلته احترام ختم شو خدایا کې دلته محترم نشتا خدایا چې دلته احترام ختم شو خدایا کې دلته محترم نشتا شیر اگ دے چے ہسی میں دمرہ انتظار ہسی میں دمرہ انتظار اکڑو ہسی دکار ہوا تم نشتا ہسی دکار ہوا تم نشتا اور سام وطا حسن پرست زرنا سام وطا حسن پرست زرنا کاش چی اوخ کلے پا قسم نشتا او چې لرزیدلې په دې خاوره نه دی چې لرزیدلې په دې خاوره نه دی داسې یو کلی داسې جم نشته او بل شعر دی پکې چې لرزیدلې په دې خاوره نه دی داسې یو کلی داسې جم نشته او په مونږ د هیچ چا په مونږ د یو چا احسانونه نشته په مونږ د یو چا احسانونه نشته په مونږ د یو سړي کرم نشته او شیر دے چی دے انتظار عذاب تری کم خون دے دے انتظار عذاب تری کم خون دے کب دنیا کی جہنم نشتا دے انتظار عذاب تری کم خون دے کب دنیا کی جہنم نشتا او زما دزرد حال سو خبر دی زما دزرد حال سو خبر دی زما بسترگو کی کرنم نشتا او ٹوپک ڈیر دی بارود بلا دی ٹوپک ڈیر دی بارود بلا دی خو یو کتاب رکھ دے قلم نشتا او شیر دے چھے حل تب کم کار سڑے سم کی اخیر حل تب کم کار سڑے سم کی حائی اخیر چرت چھے ٹول کارو نسم نشتا حل تب کم کار سڑے سم کړي اخیر چرته چې ټول کارونه سم نشته او زړه کې مې ګورې کربلا ښکاری زړه کې مې ګورې کربلا ښکاری بس صرف دومره د ماتم نشته زړه کې مې ګورې کربلا ښکاری بس صرف دومره د ماتم نشته او هر سړی مست دانا په نشه هر سړی مست دانا په نشه یو سڑے ہم دچا نہ کم نشتا ہر سڑے مست دانا پر نشا یو سڑے ہم دچا نہ کم نشتا ہر سڑے مست دانا پر نشا یو سڑے ہم دچا نہ کم نشتا او زچے دور پر دریا پوری وتم زچے دور پر دریا پوری وتم وی نصیب کی دے سنم نشتا او مطلب اچ مشالہ اس پہ ہکلی سکلم مشالہ اس پہ ہاگا کلی سکلم
هغه چې زبر چالتلم نشتا ماشاءالله اوس په هغه کلی سکړم هغه چې زبر چالتلم نشتا بنانا زور د غمل